Ναι, Χουάκη. The Zabidar Kata!
yo, Maham, catarazo. Oye, baja para acá. Venga aquí tu catarazo. Yo voy a ver por todo. Venga que tu catarazo. Que quiero chi de pangalo. Pode que manga. Diria sata. Diu cobata. De marta. Tex por cau. Haga tex. Na te macora. Exo pachaça no clube. Marca de o cobata ali. Tá sabidar. Te digo, juro, tá na loucura. Tá mutali pra cair. Thank you.
cara enterrar, tem que fazer, ولكن يجب ان يكون هناك افضل من
خبر کی پیسے دی غریب تماکم ډیر برباد شوی Yeah.
پٹواری ته دا روکی چې ورشه او پټی او زمیدار وګوره چې دا کم زمیدار کم مسله ده دا کم دیوال او ما کړی دا پر وی دی باګه دا پر وی دی دا خبره ده چې نه باګه کول خبره واسته دا مونږ شوای ذاکرات علی سره و پوچ در دی باندې نه هو د مخه تکیرو او بیا هغه دې سم توایو چې راشه د موږ کوونه دا پوچ کا دا موږ کوم خبره چې تاسو راوړئ دا لري د بيدارو ته باندې خپل خبره وایي
کار پر اوزی کار وې دې دا ته وې کار وې دې چې په پټو دې خپل کې موږ دې هغه مو بڑا گیا شپر کې کاکا دې بڑا گیا خپل پټ بچي په دمیا کې دې دا شو یو دې په دې خبره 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 لکه دی دا ځنه پکې دا مرګي چالو وسره نه دا او دا دوه پیزم را روان دا ځنه چې تاسو سره مسکی دل دا سره خبرم نه وای ته ما کو بجنم کوم نو هغه سوري دا وی خپل تا کړی جوړو دا اوس یو په ټو په ټو ګرځي دا له موږ ریسټ دی چې دا سکه او دا کوم کور پرمې چې ولا کړا دا به خپل جوړولای یا لس کسان ټیکره دنه لړشو لس کسان او پنځه کسان مونږه همیشه لیکلې دي هغه خرڅ شوی دي او بیا راوتی دي بار او بیا مونږ نه لیدلې اوس بیا مونږ پنځه کسان نه دو دي څه ته خاص دي چې هغه بار راوځي او د ټول زمیدارو ته په خپل باندې وای چې تاسو امداد به مونږ کوو تاسو له مونږ خپل حق تر کوو مونږ د کپنو نه امداد نه غواړو مونږ د ډی سي نه امداد نه غواړو مونږ د وزیر اعظم نه امداد نه غواړو مونږ د دین خپل حق غواړو زمونږ فصل له تاسو زمونږ نه ټیکس اخلي تاسو زمونږ نه پدې کې ار یو شیخ له او ثوابه څونه ټیکس ورکي حساب کتابو کې کچري زمونږه دا فصل تاسو ر ټیک ته پیسو نه زیاتی زمونږه نه معاف کو خو کچري زمونږه فصل تاسو ر ټیک ته پیسو نه کمی د دې امداد مونږ له وکي زمونږه حق په شکل کې ولي تاسو خپل حق ګڼو کچري تاسو تاسو نه کې نو تاسو هم د الله پاک په غضب کې راشه دا زمیدار بر تخیری وکي دی پسونه نه کری بیا او نه کوي پټواران نه وینین وینې کو ته پر وېدارم درای پټواران درای شي پرګار وې هیڅ سولو راشه یو اوس موږ راغلو ډی سره سره ملاقات نه کوي دې سړک نه سي کې پاکستان مسلمان دا هغه دې دا کوم منټه تاسو دا سړک باندې کوم منټه سیوام نه ایس پی اون تعالی راځي ډی سره تعالی راځي ایس یوم تعالی ورا ځار ته کوي تاسو سړک بندوي ولې نه مطلب څه دی خبر اوس کوی سر دفتر کی خبر ہی نہیں کہتے روڈ تراب آر کے سب سے پہلے تو پولیس دکھ کے ساتھ آپ سب لوگوں سے پرسوں رات کو جب بارش ہوئی ہے تو آپ یقین مانیں کہ میں اس بات پہ پریشان تھا کہ یار فصل تیار کھڑی ہے کیونکہ میں بولتے ایک ذمہ دار گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں اور گاؤں کا رہنے والا ہوں پنجاب سے تو مجھے اندازہ ہے کہ اس وقت کیا حالت ہوتی ہے جب آپ کی فصل بچے کی طرح ہوتی ہے تیار کھڑی ہوتی ہے آپ نے سارا سال اس پہ محنت کی ہوتی ہے اور پھر جب ایسا موسم ہے تو پھر بندہ اللہ سے دعا کرتا ہے کہ یا اللہ اس مصیبت سے اس بارش کو ایسا بنا کہ یہ ہمارے لیے رحمت بنے نہ کہ جنت بنے تو اسی وقت جب یہ بارش ہوئی ہے اسی وقت میں نے تحصیلداروں کو یہ حکم دیا تھا کہ بھئی آپ لوگ جائیں اور دیکھیں تخمینہ لے لیں اندازہ کر لیں کہ جی کسانوں کا نقصان ہوا ہے نہیں ہوا ہے ہوا ہے تو کتنا ہوا ہے تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس پہ کام جاری ہے پٹواری آپ کا اپنی بات آئے گا اگر ابھی تک نہیں آیا تو آئے گا اور آپ کی جو فصلوں کا جو نقصان ہوا ہے اس کا تخمینہ بھی لے گا اور میرا آپ لوگوں سے یہ وعدہ ہے کہ انشاءاللہ آپ کی جو آواز ہے آپ کی کمیٹی سے بھی ابھی میں ملا ہوں
और इनके बताने से पहले ही मुझे सारे इनके मुतालबात पता है, क्योंकि मुझे अंदाज़ा है कि इस वक्त कारोबार की क्या सूरत हाल है और सबसे ज़्यादा जो मुतासर तबका हो गया है वो किसान का तबका है। किसान हम तो डरते हैं कभी कभी कि यार किसान तो हमारे लिए खुराक पैदा करते हैं, तो और ये सुबह उस वक्त उठता है जब सारे सोए हुए होते हैं और अपने फसल के साथ अपने बच्चों की तरह प्यार करता है, खेत में जाता है, उधर अपनी मेहनत करता है, अपना खून पसीना करता है। तो अगर ये लोग परेशान हो गए तो हम सब का क्या बनेगा? तो इंशाल्लाह आप ये उम्मीद रखें, मैं आपके साथ हूँ और इंशाल्लाह आपकी आवाज़ जो है सूबाई हुकूमत, मरकजी हुकूमत, सूबाइको बोर्ड या जहाँ तक मुमकिन है उससे आगे भी इंडस्ट्री हमारी जो तजारत की है वानी तजारत तक, वहाँ तक हम इंशाल्लाह आपकी आवाज़ को पहुँचाएँगे। और ये जो आपके मुतालबात हैं ये आज ही की तारीख है, बिल्कुल आज ही की तारीख में इंशाल्लाह हम आपके जो मुतालबात हैं उनको आगे पहुँचाएँगे। और मेरा आपसे वादा है कि इंशाल्लाह जिस हद तक की भी हम आपके साथ मिलकर ये कोशिश करेंगे ताकि आप उनका जो नुकसान हुआ है उसका दाला हो। तो इंशाल्लाह आप, मैं बिल्कुल आपकी आवाज़ से उम्मीद तक पहुँची है और जो है मैं आप सब लोगों से ये गुजारिश करता हूँ कि बर मेहरबानी आप लोग जो है बिल्कुल खबर रखें, अपनी बातचीत जमा रखें, हौसला रखें, इंशाल्लाह हुकूमत आपके साथ खड़ी है। बहुत मेहरबानी, ठीक है जी। Thank you.